بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ یونین مختلف کیسز یا یوز کیسز یا سیناریو دا سٹارټ کړی و چې مونږه د یونین په with the help of union مونږ به یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ څرنګه ډیفاین کوو په ډیفرنٹ نیم په ډیفرنٹ سیناریو په ډیفرنٹ یوز کیسز کې. فار ایگزامپل مونږ کوو که څو د ویلیو په نامه مونږ سره بلټ ان ډیټا ټایپ نشته نو مونږ د یونین چې کومې مونږ سره یو کی ورډ دی د دغه په هیلپ سره د ویلیو یو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ کریټ کوو. دلته مونږ شی کړی انټرنلی مونږ د انټیجر ټایپ یو ویریبل اخستی چې په کوم کې به د انټیجر ویلیو سیو کیږي. مونږ د ډبل ټایپ یو ویریبل اخستی چې په کوم کې به د ډبل. اوس که مونږ دا یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ د سکیچ یا د میپ وګورو نو دغه مطابق په دغه ویلیو کې دا کیپیبلیټي شته چې د انټیجر ټایپ ویلیو پکې سټور شي او د ډبل ټایپ ویلیو پکې سټور شي. خو په یو ټایم کې به یا پکې د انټیجر ټایپ ویلیو سټور کیږي یا به پکې د ډبل ټایپ ویلیو سټور کیږي. بیا په مین فنکشن کې دلته مونږ ډیکلریشن وکړلو د دغه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ کومې مونږ سره د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ته چې مونږ ول نامات شی ورکړی ویلیو ورکړی د دغه ویریبل مونږ جوړ کړلو وی. اوس مونږ په دغه سټیټمنټ کې سټیټیک انیشلایزیشن وکړلو. په سټیټیک انیشلایزیشن کې مونږ شی کړی دی مونږ د ډبل ټایپ یو ویلیو اساین کړله. نو د ډبل ټایپ د ویلیو اساین کېدو دپاره مونږ شی وکړلو چونکې د ډبل ټایپ ویلیو دپاره مونږ سره دلته انټرنلی په دغه ویلیو کې چې کوم ویریبل دی نو هغه شی ډبل ویلیو دی. نو په ډبل ویلیو کې مونږ سره دا کیپیبلیټي شته چې د ډبل ټایپ ویلیو پکې مونږ سیو کړو. په دغه ځای کې که زه وغواړم چې زه پکې انټیجر ټایپ سیو کړم نو مونږ سره پکې د انټیجر هم سیو کېدی شي. انټیجر مو پکې سیو کړلو دلته پکې مو شی ولیکلو فار ایگزامپل دا مو ولیکلو. دلته به په سی اوټ سټیټمنټ کې دننه زه به شی ولیکم دلته به ولیکم انټیجر ویلیو چې کومې مونږ سره مونږ پکې سیو کړله او دلته به زه شی ولیکم وی ډاټ او وی ډاټ چې مونږ سره د انټیجر ویلیو دلته به ولیکم ای ان ډی ال برابر راشم. په دغه ځای کې به زه شی وکم دلته به زه ولیکم په ډبل کوډ کې دننه مونږ سره دا شی دغه ځای کې مونږ سره د ډبل ټایپ ویلیو ده. د ډبل ټایپ ویلیو به مونږ پرنټ کو او دلته به زه شی وکم په دغه ځای کې به په لاست کې ولیکم ای ان ډی ال. زه به راشم دا پروګرام به کمپایل کم. کمپایلیشن کې که څه ایرر څه میسټیک پکې وي یا به وښیي دلته یې مونږ ته میسټیک وښلو څه ایرر یې وښلو دلته یې مونږ سره ای ان ډی ال وښلو چې دا کې ال تاسو نه ماته دی. ما شی وکړلو ریکمپایل مو کړلو کمپایلیشن کې ګوره مونږ دوه ټایم د دغه انیشلایزیشن کړی یو مونږ د انټیجر ټایپ نه کړی یو مونږ کړی د ډبل نه. نو دلته به مونږ سره د ډبل ټایپ چې کوم دی وی کې ډبل دی دا ویلیو به واچل شي. بیا چې دا ویلیو واچل شي نو دا بره ویلیو چې کومه ده دا به مونږ سره څه شي دا به مونږ سره واش اوټ شي دا به ختمه شي. کمپایل مو کړلو څه ایرر پکې نشته دی زه به راشم دا به رن کم چې رن مو کړو نو تاسو کتلی شو چې مونږ سره د انټیجر ټایپ ویلیو پکې سیو شوله او د ډبل ټایپ ویلیو پکې سیو شو. خو په یو ټایم کې به مونږ سره دا د یو ټایپ وي هغه ټایپ چې شی وي هغه به مونږ سره وي د ډبل ټایپ. اوس دلته که زه تاسو ته سایز وښوم چې مونږ ته به نارملی د دغه ویریبل چې کوم سایز دی مطلب د ډبل ټایپ چې کوم ویریبل ده د دغه سایز به څومره وي. نو دلته به زه وکم تاسو ته چې سایز آف د ویلیو چې کوم مونږ د یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ جوړ کړلو د دغه به زه په سایز آف اپریټر سره دلته به زه شی ولیکم زه به ولیکم چې ویلیو کې دننه به زه شی وکم دلته به زه بایټس ولیکم چې مطلب یې مونږ سره په بایټس کې د دغه څومره سایز دی. زه به دا پروګرام ریکمپایل کم ریکمپایلیشن نه بعد اوس که دلته مونږ مینولی وکسو نو د دغه سایز مونږ سره 4 بایټ دی او د دغه سایز مونږ سره څومره دی دا مونږ سره 8 بایټ دی. نارملی په یونین کې مونږ سره چې کوم هایست سایز وي نو هغه مونږ ته د ویلیو دا مطلب یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ ته هغه اساین کیږي هغه سایز. دا به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی دا به زه رن کم چې رن مو کړو نو تاسو کتلی شو چې مونږ سره چې کوم هایر سایز دی کومې مونږ سره 8 بایټ دی دا 8 بایټ اساین شوی دی د ویلیو ټایپ چې کوم ویریبل دی د ویلیو ټایپ ویریبل ته یا دا ویلیو ټایپ چې کوم ډیټا ټایپ دی اف ټایپ یونین دغه. نو هوپفولي چې په دغه پروګرامینګ اگزامپل کې به تاسو ته لږه ډېره آیډیا نور هم کلیر شوي دا به مونږ انشاءالله کنټینیو کوو په نیکست کلاس کې. هغه ملګري چې کوم مونږ په مختلف پلیټ فارم ګوري کاینډلی دلته ټیک ټاک له راشئ فالو یې کړئ خپل کمنټس خپل فیډبیک مونږ سره شریک کړئ
دغه نه علاوه په یوټیوب باندې که کوم کسان وي نو تاسو په یوټیوب باندې انفوټیک وي د عبدالناصر افریدي دا چینل لراشه سبسکرایب یې کې فالو یې کې تاسو ته به تقریبا 1500 پلس ویډیو به تاسو ته ملاو شي په دغه چینل باندې نو هوپفولي چې تاسو لا به دا ډیره فایده ورکړي جزاک الله خیر